السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. په ثوابی کې د مانځه په دوران باندې دوه کسان بې ګناه قتل شو, یو تر دی او بل وراره دی. یاره دا چا قتل کړل او په څه وجه قتل شو؟ نو که تاسو ځان د دین پوره خبرول غواړئ نو زموږ د چینل مهادت سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور رټلئ بٹن ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر ژر دررسي. ملګرو, دا واقعه په ثوابی ټوپۍ کې را پیښه شوې ده چې تره او وراره د مازیګر په مانځه ولاړو په شاته سب کې او چا پې ډزې وکړلې, دواړه په ما سات باندې قتل شو. یاره په څه وجه قتل شو؟ نو ملګرو, د دین دین یو د درې غنټې مخکې د دوی گاونډ کې په د ماشومانو په سر باندې لانجه راغلې وه. هغه دوران کې یو بل ته زنانه وکنځل شوې, خو هغې نه پس مشران راغون شو او دواړو پرې غینو کې روغې وکړې. خو چې کوم پرې غینو کې روغې وکړې او اچا ماشومان یې وخلي وو, نو هغو مازیګر مانځه لاړل. هغو ته څه پته وه چې کسان به راځي او په مونږ باندې به حمله کوي؟ نو په دغه دوران مازیګر د مازیګر څلور رکعته فرض باندې مولوي صاحب هم ولاړو او سب کې اوس نور کسان هم ولاړو. خو دا پلار او دا تره او وراره دوی په وروسته سب کې ولاړو, خو دوی ته څه پته وه چې مونږ چا سره روغه کړې ده, نو هغه کسان به راځي او واپس مونږ باندې حمله کوي. نو په دغه دوران پې هغو راغلل, درې کسان اسلحو سره او ډزې پې وکړلې, دواړه په هماغه سات قتل کړل. نو ملګرو, لا پولیسو تر اوسه پورې څوک نه ګرفتار کړي. نو ملګرو, دومره غټ ظلم څوک نه کوي, ځکه چې زموږ په پښتو معاشره کې دغه رنګې په نسو خبرو باندې مرګونه دومره عام شوي دي. خو چې کوم ملک انصاف نه ملاوېږي, نو هلته کې مرګونه او جرایم ډېر سوا کېږي. نو موږ ټول له پکار ډېر صبر نه کار واخلو. نو ملګرو, دا زموږ ویډیو به ستاسو ډېره خوښه شوې وي. د دغه رنګې ویډیو کتو لپاره زموږ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور ګټلې بټن ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر ژر رسي. السلام.